ایا له انټرنیټ څخه پیسې ګټل حرام دي او که حلال په دا غا ویډیو کې مکمل معلومات در کوم تاسو هم دغه ویډیو تر پای را سره وګورئ بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو هیلمند يم چې خروغ او جوړ اوسئ محترم منګرو موږ مخکې تاسو ته د پیسو ګټلو بیلابیل طریقې خوده لیوي او د دې داسې په څیر چې موږ هم درته خوده لیو چې په وکی پنګ چونه یا انویسټمنت کېږي او د هغه مطابق مونږ ته پیسې راکوي دغه کار د اسلام له نظر سره څنګه ده ملګرو زمونږ اصلي موضوع هم دغه پانګه چونه یا سرمایه‌گذاری ده لمړی به د همدې په اړه تاسو ته تا معلومات درکړم لاغنه وروسته به ان شاء الله تاسو به نورو شيانو هم پوي کم دغه ویډیو حتمًا تر اخر سره وګورئ ترڅو پرتلون کې ورزو کې تاسو له دغه مشکلاتو سره مخامخ نشی ما پوره کوشش کړی د معلوماتو پراخون کولو کې ملګرو کچیر ته مو فکر کړای وي په اوس وخت کې داس اپلیکیشن او ویبسایټونه شتون لري چې د هغه په ذریعه مونږ لر انټرنیټ څخه پیسې ګټلای شو زیاتره اپلیکیشن او ویبسایټونه وی. وی دا سیدی چې په هغه کې به مونږه پنګچون نه کوو بغیر له پنګچون څخه مونږ ته پیسې نه راکوي کله چې مو په هماغه و پاڼو کې پنګچون وکړا بیا د هغه مطابق مونږ ته په فیصدي یا پرسنټیج باندې پیسې راکوي مثال شل ډالر ما ډیپوزیت پکې وکاوو ماته به د ورځې یو ډالر راکوي یا به 2 ډالر راکوي یا به را نیم ډالر راکوي دسي مثال کله چې ته پیسې سم رړي روي ته به هم رزيادي پیسې د ورځې درکوي ملګرو په دې ډول هر کمپنۍ ځنګړی هدف یا ټارګټ لري کله چې دوی خپل هدف ته ورسیږي هغه لس ورځې ورستوي ک یو کال ورستوي ک لس کال ورسوي دا کوم بنۍ ختمن بنديږي مثال دوی 2 میلیونه ډالر هدف یې خوي کله چې دوی 2 دو میلیونه ډالر پوره کړي نو دره کمپنی بنډی کی نو هغهسته پیسې هم لمنځ ځي یعنی ته نشې کولی چې کوم پیسې ته پکې ډیپوزیت یا انوستمنت کړئ دی هغه نشه راځي تللی ملګرو مخفل هم په دوا ویب سایتونو کې پنګ چونه یا انوستمنت کړئ دا لومړی ځله پاره مات دغه کار حرام او ګناه کار دی ما ویل چې دغه کار خو سود ده بیا جنو کسانو ماته دا ویل چې دغه کار سود نه ده ځکه مونږ ل خپل استاد نه پوښتنه کړی دی هغه را ته ویل چې مثال دغه کار مزاربت یا مشارکت ده نو ما ووغتل چې تر ازدي پاړم مکمل معلومات ترلاسه کړ تر څو له خپل ملګرو سره هم د خبره شریکه کړم او خپل به هم په دې باندې پوي شم ملګرو تاسو ټول ته پته شته چې ما مخکي په یو ویبسایټ کې پنګچونه وکړه بیا هغه ویبسایټ بند شو یعنی کومې به چې ما په کې ډیپوزټ کړي بیا هغه هم له منځه لاړی ملګرو رښتیاي وخبره چې زما له ذهن نه وته او دا خبره ډیره زیاته مهمه ده دا ځکه کمپنیو په مقابل کې هم کار پیل کړای کا وو او کله چې دغه ځکه کمپنی اوس هم وجود ولري یعنی کله چې مونږ په دغه کمپنی کې کار کوو لومړی باید پیسې جمع کوو په دغه کمپنی کې کله چې مونږ پیسې جمع کړې بیا له هغه وروسته کولی شو چې په دغه کمپنی کې کار شروع کوو کار کول کا په دې ډول وې چې تبه نور کسان ورته راولي کله چې د نور کسان ورته راوستل هغه به هم سلسله ډالر جمع کوي ته بیا د هغو کمیشن هم تاسو درکوي او خپل پیسې هم تاسو ته د میاشتې درکوي چې د میاشت تاسو کولای شي 10000 ډالر لزره ډالر هم په ساني سره وګټي نو ملګرو کله چې دغه کمپنۍ خپل هدف ته ورسیږي او ډیر کسان کارو سره شروع کړي ل هغه نو رس دغه کمپنۍ وټختی او د ټولو کسانو پیسې هم له ځان سره یو سی نو هغه کسانو چې په دغه کمپنۍ کې لمړی کار پیل کړي د هغه خ ډیری پیسې وګټي او کومو غسانو چې ورسته په دغه کمپنۍ کې کار شروع کړي دا د غو پیسې لمنځ لاړې شي او له هغه سره دوکا وشي د اسلام له نظر د غسیو کاروبار چې نه سر معلومي او نه بخې معلومي او دغه کاروبار په شک کې وي یعنی ته په دې خپو هیګي چې دغه کمپنۍ به یو ورځ ختمان بندي غوځنه شم کوله چې بیا خپل پیسې هم ورنراو باسم دا کاروبار سل پیسې د ناجایز او حرام کار ده ملګرو ویډیو مې بندوې ډېری خبرې لا پاتې دي ځینی ملګري به دا فکر کوي چې دا کار به مزاربت وي ملګرو دغه کار مزاربت نه ده زه اوستا اوستا مزاربت تعریف کوم مزاربت هغه تړونت ویل کیږي چې لېول لوري یا کسته خمال او لبلی خوا کار وي او په ګټه او تاوان کې دواړه سره ګډ وي اوستا اوستا د مزاربت یو څو اړین شرطونه بیانوم باید د مال اندازه معلوم وي په ګټ او تاوان کې باید دواړه سره یو ځای وي باید کاري هم معلوم وي چې څه کار کوي په دغه پیسو باندې چې مونږ ور کړې دي او بل مهمه خبره هغه دا د کلچ تاسو له یو چا سره مذاربت وکړي باید له هغه سره د ګټې فیصدي معلومه کړي یعنی هغه ته وای چې کچیر ته تعلق پیسې وغتې ماته بل 500 غټه راکوي کدی ډيري وغتې کچیر ته توان وکړ زم ته وانګي در سره شریکې کچیر ته دی غټه وکو زه هم په غټه کې در سره شریک کړې شریکیمه هغه باید داسې کار ونه کوي چې ډيري پیسې وغتې او ته کمي درکړي یا هغه لیک پیسې وغتې په بیا هم ډيري پیسې ور نغواړي او ته وانګي ور سره شریکې داسې نه باید تاسو په غټه او ته وانګي هم ور سره شریک شي مولګرو تاسو په انټرنیټ کې پانګه چونه یا انویسټمنت هیڅ کله هم مکه وې همبه مو د دنیا خراب شي او همبه مو هغه دنیا خراب شي تر اوسه خو تاسو نه په هېدی اوس چې پوه شو ان لږه کار نه منو کوي زه هم نه پوهېدمه د وځله پاینټرنټ کې ډیپوزټ یا انوېستمنت کړای دا خو شکر الحمدلله الله تعالی سهيله راتو خدله ولدی کارنه و و و نكرا و نكرا و نكرا و ما توبه وکاګله انشالله د دین ورسته به زده غکار و نه کړ و نه کوما او ملګرو ما و غتل چې لتا سره هم د خبره شریک کړم ترڅو تاسو هم له دغه ګناه راوګرځو ما نو ملګرو د کار سود ده او د سود په ګناهه ستولخه په هیږي ملګرو اوس د هغه اپلیکیشن او ویپاڼه په اړه خبرې کو چې په هغه کې بغیر له پنګچونی پیسې ګټلای شو یعنی مونږ په نورو طریقو سره په هغه کې پیسې ګټلای شو ایا هغه د اسلام له نظر سره څنګه دی لومړی باید تاسو دا خبره واضح کما ایا لکافر سره کار کول روا دی او کناروا لکافر پیر... کافر سره په هغه صورت کې کار کول جایز دی کله چې هغه زمونږ اسلام ته zarar ونرېسوي یعنی د سکار باید ونه کوي چې مثلا شراب خرڅول وی یا ستای عزت پکې کوم تا وان ورسیږي کوم بل مسلمان ورته پکې zarar رسوي د سکار نارواده او کچیر ته کوم مسلمان ته zarar رسيږي او ستای اسلام ته zarar نه رسيږي نو بیا تکول شي چې لا کافر سره کار وکوي و اوس دغه اپلیکیشن هم زیاته را کاپیرانو جوړی کړی دي مونږ باید په هغه اپلیکیشنو کې کار وکړو چې هغه مونږ ته zarar ونه رسوي یقوم بل مسلمان ورته zarar ورن رسوي مطلب د پاحشي ویډیوګان پکې پا نه وي د سي د نامحرمو عکسونه نا پکې نه وي او د سي نور شيان پکې نه وي بیا مونږ کولای شو چې لا غو پیسې وګړو په باندې کوم انتقاد نشته نو ملګرو که چیرته دغه اپلیکیشن یوي پانی وي چې هغه زمونږ اسلام ته zarar رساوو یا مثال په هغه کې ډیپوزیت یا انویسټمنت کې دوه هغه بالکل حرام یو هغه کې کار کول ناجایز دي باید داس اپلیکیشن وي چې دغه کار د اسلام نه خلاف نه وي کچیر ته کار له اسلام نه خلاف نوو اپلیکیشن بالکل حرام دي په غو کې باید مونږه کار و نه کوو ملګرو له دین او ورسته تاسو لخفل فکر نه کار واخلئ الله تعالی مونږه تاسو ته تا عقل راکړایده عقل او شعور یې مونږ ته راکړایده مونږ باید له هغې نه په ښه ډول استفاده وکړو مونږ ته اوس هر څه معلوميږي چې دا کار روا ده او دا کار نه روا ده بل مهمه خبره په انټرنیټ کې مونږ کولی شو چې په نورو لارو هم پیسې و ګټولکا فریلانسینګ چې په هغه کې مونږ خپل د هر څه مالک یو او نورو کسانو ته مونږ کار کوو مثلا راتوي چې تاسو مونږ ته یو ویبسایټ ډیزاین کوي مونږ ته مونږ به تاسو دمر پیسې درکو فوګه کې بیا کوم بندیز نشته ملګرو په دې ډول د پیسو ګټلو نوري طریقې هم په انټرنیټ کې شته چې مونږ له هغه نه په حلال ډول پیسې ګټلای شو اوس په هر څه تاسو په هیګي چې دا کار حلال ده او دا حرام ده نو تاسو بل خپل فکر او سوچ نه کار واخلې بل مهمه خبره دا ویډیو لغ خپل ملګرو سره شیر کړئ ځکه ار روان وخت همدغه د ټکنالوژي دور د زیاتره خلک بل انټرنیټ څخه پیسې ګټي او دا په تورتن لګي چې دا کار حرام ده او حلال نو تاسو کوشش وکئ کوش چې دا ویډیو تر ډېره ملګرو وروراسو وي نور مو خنني سمخه تاریخ وختونه ولري الله تعالی مو ملشه